بسم الله الرحمن الرحيم. دل ده هاي دونو معمولين نمي خودنا معمولين نمي خودنا كي من دا مشتق نولي دي كاربوكسيليك اسيدون كي دي دونو منو بمونغا دا كاربوكسيليك اسيدون سخا پلاس راو كاربو زيليك اسيدون سخا پلاس راو كاربوكسيليك اسيدون سخا پلاس راو څنګه به وکړو چې موږ به آی سي کاربوکسیلیک اسیدونو کې به ایک اسید چې دی ایک اسید په ځای به ایک اسید به لرې کړو او هغې په ځای به موږ واچو الډیهایډ الډیهایډ به موږ وزه کړو هغې په ځای مثال په توګه موږ سره یو کمپاؤنډ دی لومړنی کمپاؤنډ د کاربوکسیلیک اسیدونو هغه فارمیک اسید دی فارمیک اسید دی ته به څه وکړې چې دا ایک اسید به لرې کړي ایک اسید لرې کړه ته به ولیکې فارم فار او الډیهایډ به دې سره یو ځای کړي الډیهایډ نو مونږه ایک په ځای څه یو ځای کړو الډیهایډ نو داسې نوم به ورکړي بیا مثال په توګه موږ سره یو بل کمپاؤنډ دی په کاربوکسیلیک اسیدونو کې چې دی ته موږ اسیټیک اسید یو اسیټیک اسید ته بس وکړي چې فارمالډیهایډ په جوړښت داسې دی د دې په ته داسې ولیکي چې سي ایچ تھری سي په کوم ولیکه د اکسیجن سره ایچ د نوم بس څنګه واخلم چې ته به اے سی ٹی ایک په ځای به ته الډیهایډ ولیکي الډیهایډ نو دلته چې کوم ایک اسیدو د ایک په ځای مات شي ولیکو الډیهایډ نو دا موږ سره کوم مشتقات ولې د چا کاربوکسیلیک اسیدونو دا غو نوم د کاربوکسیلیک اسیدونو سره په لاس راغلی دی همدارنګه که زه پروپانو ایک اسید واخلم د سی ایچ درې سی ایچ دوه سی دوه ګونې اړیکه د ایچ دا پروپانو ایک اسید دی او پروپانوئیک پروپانو ایک اسید دی اوکے پروپانو ایک اسید دی نو زه دا او ایک اسید چې دی دا به ته بدل کی ایچ تھری سی ایچ دو سی دو ګونې اړیکه ایچ دونو به شي پروپون خو به هماغه شان ولیکي پروپون نو ایک اسید په ځای به ته ایل ډی هایډ اضافه بیوٹیریک او دی په ځیبه ته بیورالډیهایډ واخلي سی ایچ درې سی ایچ دوه سی ایچ دوه سی دوه ګونې اړیکه دلته به ایچ شي او نوم به د ده بټر به ولیکي بیوټیر بیوټیرل او دی په ځای به الډیهایډ ولیکي الډیهایډ او ایک اسید په ځای ورته بیوټیرل الډیهایډ ولیکي الډیهایډ به ولیکي همدارنګه سره سی ایچ درې سی
ceva, se ceva, se ceva, a se dopune orica. Aici. Dar vile recasite. Vile rec. Vile recasite. Ne dăm nume ce te lichi. Nu vei leer bolichi. V-A-L-E-R. O ai ca sit pe zi, bă, tu ildi hardi sa fac. Ildi hard. Nu vei leer. Vei leer ildi hardi. او دې ته خدای چې نارمل بیوټریک اسید واخلو دا به ډېر ښه وي. نارمل او دې ته نارمل بیوټر ویل دي هیډ واخلو. اوس خو موږ سره ماویز لرونکي الډی هایډونه ماویز لرونکي دایلی هایدو نیم مایج دارون که دی هایدو نیم نو داغی دا پارا بیا منگا وزیفه گروپ پسی روز دا وزیفه گروپ پسی روز دا مثلا سی اچو دی دی هاید دی او دی پسی کم کار بند دی بیا کم کار بند دی بیا کم کار بند دی نو دا بیا منگ گریک لیٹر ریج کم دی الفا بیتا گاما او دیتا او دا د دې نه به موږ استفاده کړو. دا به الفا کاربن دا به بیټا دی الفا بیټا دا بیا ګاما دی او دې سیستم کاربن چې مثلا هغه ډیلټا دی به موږ د الفا بیټا ګاما ګریک حروف چې دي ټکي چې دي الفبا چې دي یوناني الفبا چې دي به موږ دا غي نه استفاده کړو. خو موږ به الدیهایډ ګروپ ته شمیره نه ورکوو او دا فرق دی موږ سره د ایوپاک او د دې. خو موږ ایوپاک کې مثلا دا کولی مایج لرونکو کاربن دغه ته مرکبات موږ نوم ورکوو شمیره موږ د هغه الدیهایډ نه ورکوو سي چون او بیا دوه بیا درې بیا څلور بیا پنځه داسې نه ورکوو. خو موږ مایج لرونکي مثالونه واخلو مثال په توګه موږ سره سی دوګونې اړیکه د انټي هایډ دی صحیح ده او بی سی ایچ دی او دلته میتایل دی او بی سی ایچ دوه دی سی ایچ دوه او بی سی ایچ درې دی دا الفا دی الفا مایع ما سره مایز دی نو د دون نوم به بیا ما سره وی چې الفا باندې میتایل الفا باندې میتایل الفا میتایل او بیا ویلر دی ویلر او بیلډی هایډ. نو دا اصل کې الفا میتایل ویلر کسید اوس د دون نوم شو الفا میتایل ویلر الډی هایډ. اس کو تو بیٹا باندھی ہوئی سی ایچ دو سی ایچ دل تمیتا ہے لو بی سی ایچ دو سی ایچ تری ندی تو منگا بیا بیٹا ویلی رلی ہیڈ لگا دا الفا شو او دا بیٹا بیٹا مانتا سر میتائل دے بیٹا میتائل بیٹا میتائل ویلر ویلر ایل ڈی ہائیڈ او خدا سوے
în țara pe gamă bandă. CH3 CH. OB CH2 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 Agora dá de alfa, dá de beta, dá de gamma. No dia também há um ISO que proi que a sede de dados aqui. No dia não baixei esse ISO que pro lalihide. Que pro LDHide. Au de din nume dați când asta ești gamma metain veraldehyde. Gamma veraldehyde. Îmi dară înghe CH3 CH delta clorovi. Aldehyde. Alpha mai da sera cloro de. Zunum bashevi alpha cloro propanol aldehyde. Propanol. Aldehyde. Da num electronul lec ma galat likade. Da propanoic acid de. Sai da? No PO end dal mana bat chhe de. PROPON अबे एल्डिहाइड दे लगा प्रोपेनॉल एल्डिहाइड PROPION दिल्ता ION दे नो दिल्ता वम ION चीन प्रोपेनॉल एल्डिहाइड